سپریس چینل دونکو سلام، وخت مو په خیر. ستړي ماشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. نړیوال بانک وایي له افغانستان سره خپل ملي مرستې د لنډې مودې لپاره ځنډوي. د راپورونو له مخې نړیوال بانک ویلي دی چې په افغانستان کې وضعیت رنګلای دی او طالبان واکمن شوي دي. نو دوی د وضعیت تر ارزولو وروسته دا پریکړه کړې چې په افغانستان کې له پروژو خپل ملي ملاتړ وځنډوي. بلور ته د نړۍ وسترو صنعتي هیوادونو یو ځل بیا له افغانستان سره پر خپلو ژمنو ټینګار وکړ او د طالبانو واکمنۍ ته یې اندېښنه وښوده. د وسترو صنعتي هیوادونو امریکا، برټانیا، ایټالیا، فرانسې، جرمني، کاناډا او جاپان مشرانو پرون سه شنبه د افغانستان په اړه آنلاین بیړنۍ غونډه وکړه. تر دې غونډې وروسته د مشرانو په ګډه اعلامیه کې وویل چې افغانان د سوله ییز ژوند حق لري. د اعلامیه کې د تیرو دوو لسیزو په ترڅ کې په سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو برخو کې په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو پرمختګونو ته اشاره شوې ده او ټینګار شوی دی چې طالبان د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو او لږکیو حقونه تر پښو نه لاندې کوي. کانال غبرګون سره به مخامخ شي. او بایډن وایي څومره چې ژر له افغانستان ووځو دومره ښه ده. بایډن وایي د روانه میاشتې تر پایه به د داخلي ماموریت پای ته ورسوي. د امریکا ولسمشر جو بایډن په دې لټه کې وو چې له افغانستان د امریکې وګړو او سرتیرو د ایستلو ماموریت وغځوي، خو طالبانو د نوموړي له دې غوښتنې سره مخالفت کړی دی. هغه په یوه خبري کنفرانس کې د خبرو پر مهال وویل چې تر ممکنه حده به ژر له افغانستان د خپلو سرتیرو او وګړو د ایستلو ماموریت پای ته ورسوي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.